بسم الله الرحمن الرحيم. مون کنډیشنل فارورډ باره کې خبرې کړې وي او تر دې ځې پورې سینه نن نیو رولز باندې خبرې کو. دې نه تاسو کولای شئ چې دلته په خپله خوښه باندې یو نوی رول ډیفاین کوي او هغه یو سل ته څه وکوي اپلای کړي. راځم نیو رول باندې کلیک کوم. ګوره مختلف آپشنز دې کې دې ځې کې داسې داسې راځم. دلته فارمیٹ آل سیل بیس آن دیئر ویلیو, یعنی یو ڈیزائن ماته جوړ کا او چې کوم سیٹنگز کوو ما د هغه مطابق ورته څه ورکړه ډیزاین ورته ورکړه. تا ته چې کومه سی ډیزاین جوړول غواړي, د دوه رنګونو درې رنګه ډیټا بار یا آیکن سیټ. زه یې فعل حال ماته ټو کلر سیټ راته جوړ کړه. کله چې زه د ای په کالم کې یو ویلیو ٹائپ کم آگا لوویسٹ لوویسٹ مانا چکم ویلیو یعنی مینیمم وڑا ویلیو وی کم یو کلر دی واخلی دلتا با دخپلی خوخ مطابق ہوتا داس او چکل فر ایگزامپل زورت یو ویلیو ہائی وی دلتا براش او دیزی کی برسورتا ہو یعنی ویلیو معلوم آنا دا چی کم با ہائی وی او کم با مکسر سی وی سمال وی اوکی میکو او دیزی نلتا رازم 10 20 30 ویلیو نه ده معلومه چې څومره تاسو مخکې ځئ هغه کلر څه کوي فرق کوي. نو اوس په دې کې مونږ ویلی رینج فی الحال دومره دی کنه مونږ ته معلومه شوه چې لوویسټ ویلیو 10 ده او هایسټ ویلیو مونږ ته څه شي نه. خو که چیرې دا رینج زه نور هم مخکې وړم دا به نور هم کلر کې سره دي مکسنګ به کیږي, یعنې دا رنګونه به څه کیږي طبیعي. دې وجه نه مونږ او تاسو څه کوو دا آپشن بیا دومره یعنی نه اخلو نه یوز کوو صحیح شو. خو دا خو یعنی ګوره دلته دا مسله ده که چیرې زه دا واخلم دا خو مونږ دلته هم کولی شو. لکه ګوره دلته راځم جی کالم ته راځم او په دې چې ګورته یم هغه ویلیو چې هغه مونږ ته څه شی وي فار ایگزامپل ګریټر دین وي صحیح شو. یا دلته ورته اخلم بتوین ورته اخلم چې دې نه وایه دې پورې وي صحیح شو. دا خو دلته هم کېدو خو باید مونږ او د دې ډیزاین څه ورکې فرق وکړي کنه. نو زه به جی نمبر کالم سلیکټ کړم نیو رول صبر اش ورته دوه رنگونه دی وی کوم کوم رنگونه دی وی اومدا ورته اخلم دي کی دا او دي کی دا خو سب ورته اخلو په دي کی نمبر ورته اخلو سب ورته اخلو نمبر او په دي کی به هم سب ورته اخلی نمبر کوم نمبر هغه نمبر چې د 50 څخه ښکته دا ماته په سکه حساب کا په منیمم نمبر کی او هغه نمبر چې د 100 څخه زیاتو هغه په سکه حساب کا. یعنی میکسنگ با د 50 او د 100 ترمن چې کوم قیمتونه دلته به میکسنگ کیږي د 100 نو چې ته اخوا هر یو قیمت ورکه که 1000 وي 2000 وي 10000 وي هغه به کوم کلر اخلي گرین او د 50 دی خو چې ته کوم قیمت ورکه دا به کوم کلر اخلي دا به ریډ کلر اخلي. اوس وګوري قیمتونه مې ورته معلوم. اوس که زه راځم لیکم 10 دا موږ سره کم یو دی 20 30 شو 40 اینڈ 50 دې پورې به موږ سره میکسنگ نه کیږي. او که چیرې زه راځم اوس دلته لیکم فار ایگزامپل 60 ګوره میکسنګ وشو 70 80 90 او دلته زه لیکم 100 100 فل موږ څه شی اخیستی و ګرین اخلي. دې څخه دې خواته چې تاسو څومره ویلیوز ورته ډیفاین کوئ 1000 دی فار ایگزامپل 10000 دی 1 لاک دی دا به تاسو سره څه کوي هماغه سیم کوي ګوره میکسنګ نه کیږي. میکسنګ صرف د 50 او د 100 ترمنځ وشو بس ویلیوز ورته ما څه وکړه. خو دلته معلوم نه دی دلته چې څومره تاسو قیمت مخکې وړی عمل ته به څه کیږي میکسنګ به کیږي صحیح شو. آی نمبر کالم سیلیکټ کوم نیو او دې کې ورته اخلم چې د درې رنگونو یو کلر سکیل لاته جوړ کړو. هلته خو هایسټ او لوویسټ ویلیو وه اوس دلته مینیمم ویلیو هم موږ سره څه وشو را مینیمم ویلیو ته کومه سه کلر ورته یم چې هغه ویلیو چې هغه وړه وي داسې کلر چې کوم درمیانه ویلیو دی ته داسې کلر او چې کوم هایسټ ویلیو وي هغې ته به کوم کلر واخلې بیس ون. او ګوره اوس دلته معلوم نه دی چې کوم مونږ سره درمیانه ویلیو ده کوم مونږ سره وړه ویلیو ده او کوم مونږ سره غټه. خو که ته دا معلومول غواړې او ډیفاین کول غواړې نو دلته ګوره مونږ سره د نمبر یا پرسنټ واخلې یا فارموله ورته ورکړم. خو زه به فی الحال ورته نمبر واخلم په دې کې به هم ورته نمبر سلیکټ کړم او دې کې به هم ورته یا که چیرې تاسو فار ایگزامپل پرسنټ واخیستو او دلته دی هم پرسن نو ګوره هغه چې د 100 فیصد پورې وي فار ایگزامپل د 1 نه واخله تر 100 پورې وي یا د 0 نه واخله صحیح شو تر 500 پورې شي وي هغه به داسې راځي
د 50 نه واخله تر 100 پورې چې وي هغه به سره دي داسې به راځي، خو دې کې به تاسو ورته څه اخلئ؟ دلته به ورته پرسن د 0 نه 50 پورې به دا کلر راځي، 50 نه 100 پورې به سره راځي، او د 100 نه اخوا چې کوم دی هغه به کوم کلر کې راځي. خو زه هم چې نه ښه قیمت چې باید مونږ سره ښه صحیح ریزلټ ورکړي او مونږ ته او تاسو ته معلوم شي هغه څه شی دی نمبر. دلته به ورته ویلي کې ورته واخلم فار اگزامپل څه شی دی، هغه نمبر چې هغه د 100 څخه ښکته و نو هغه به ریډ کلر اخلي، هغه نمبر چې د 100 او د 1500 په منځ کې و کوم یو کلر به اخلي، او هغه قیمت چې د 1500 څخه زیات و صحیح شو. یا دلته به ورته ورکړم زر، ګورې د 100 او د 1500 تر منځ به کوم کلر وي، دا د 1500 او د 0 تر منځ به څه شی وي، دا رنګونه وي، او د 0 نه نو دا مې هاي مکزیمم نمبر ته ورکړو، د 0 نه اخوا به دا کلر راځي صحیح شو، د 1500 نه دېخوا به زیړ کلر راځي صحیح شو، او د 100 نه دېخوا به مونږ سره څه شی راځي. نو چې زه څنګه اوکې کوم دلته راځم ګورې، دلته لیکم فار اگزامپل ګوره، دلته لیکم 80، دلته لیکم 90، کوم کلر مې ورته ښودلی و تر 100 پورې. اوس زه راځم دلته لیکم 300، ګوره مکسنګ وشو 400 500 مې ورته زیړ ښودلی و کنه، ګورم مکمل شو. بیا لیکم ګوره دلته فار اگزامپل 600، ګوره مکسنګ کیږي 700 800 900، څو مې ورته ښودلي 1000 دی کنه، 1000 کې ګوره بس نور دینه پس مکسنګ نکی پوښی بلی معنی دی. طریقې سره تاسو کولای شئ چې کلر سکیل سو کې په خپل خوا خوانی ډیفاین ډیټا بار. دلته راځم دس یو کلر سکیل جوړوم لکه څنګه چې دوی جوړ کړیو صحیح شو. نو په دې ځای کې ورته اخلم نیو رول، ګوره فعل حاضر په لومړي آپشن کې ول عالم خان، او دلته انتخابوم ورته چې ډیټا بار ماته جوړ کړ، څه شی ورته جوړ کا ډیټا بار، کومه سه یعنی نمبر ماته ډیفاین کړ تر سو پورې وي. نو دلته زه وخت اخلم اتوماتیک مینیمم او میکزیمم ته مې څه واخیستل اتوماتیک واخیستو، کومه سه رنګ دې راشي سالیډ معنی یو رنګ، یو رنګ ورته انتخاب کړو بس هماغه رنګ بنایي، او که ته وایې چې نه ګریډینټ دې راځي نو ګریډینټ کې بیا ګوره دلته یو وایټ کلر هم ورسره څه وشو مکس شو. آیا بارډر راولم؟ یس بارډر دې هم راځي، نو ګوره داسې بارډر په کوم کلر کې راوصل غواړي، د کلر سلیکشن به وکړي داسې بارډر به هم ورسره دا بارډر شو، او دلته به راشو دا به څه ورته واخلو فار اگزامپل کلر ورته واخلو. په دغه طریقې سره سر راځي یو ډیټا بار راځي. خو ګوره نمبرس که چیرې تاسو ډیفاین کول غواړئ نو ګوره لوویسټ ویلیو هم ورته واخلئ او هایسټ ویلیو هم ورته واخلئ، دلته ورته ډیفاین کړي چې کوم کوم ویلیو. یا زه راځم نمبر کې ورته ډیفاین کوم، نمبر کې ورته اخلم هغه ویلیو چې هغه فار اگزامپل د 1500 څخه ښکته وه، بس دا څه کوي دوی ته ډیټا بار نه راځي صحیح ده، تر 100 پورې ډیټا بار راځي، دلته ورته اخلم تر 0 پورې، د 1500 نه واخله تر 0 پورې ډیټا بار راځي، 0 نه اخوا چې کومه ویلیو دا مکمل وي. خو مکسنګ دې په کوم ځای کې، یعنی ویلیو دې کوم ځای کې چینج کړي، د 1500 نه تر 0 پورې به چینج کړي. هلته مونږ داسې نه شو کولی هغه مخکې پرون چې کوم درس، دلته مونږ د خپلې خوښې څه کولی شو، او دې نه پس بس ورته واخلي دا ورته واخلي اوکې چې څنګه دې اوکې. نو ګوره که چېرې زه ورته لیکم 100 دلته ډیټا بار راځي نه، 300 ته ډیټا بار راځي، 400 ته راځي نه، ګوره 1500 تم رانه دی، څونه به شروع کوي د 600 نه به شروع کوي، ګوره ډیټا بار موږ سره راغی صحیح شو کنه. دلته لیکم 100 صحیح شو، فار اگزامپل دلته لیکم 900 تر 100 پورې تر 1000، بس 1000 ولیکو پوره شو. اوس که ته ګوره داسې لیکې 10000 لیکې 20000 لیکې، که چیرې زه دلته داسې راولم ګوره په همدې ځای کې داسې راولم او ډیټا بار دلته ورته واخلم، ګوره دې ځای کې اوس موږ ته قیمت نه دی معلوم چې 100 دی، ګوره که ته لیکې فار اگزامپل 100 ګوره ډیټا بار پوره دی، که 200 ورته ولیکو ګوره هغه اوس وشو کم شو دا یو، 300 ورته ولیکو دا دویم کمیږي داسې، فار اگزامپل زه ورته لیکم 1000 دا اوس 1000 خو پوره دی، خو که زه 2000 ولیکم ګوره دا 1000 هم کم شو دی، که زه اوس فار اگزامپل 5000 ولیکم دا هم موږ سره څه وشو، یعنی معلوم نه دی موږ سره هغه قیمت، خو دلته ما قیمت معلوم کړو چې د 1500 نه دې خواته به ته ډیټا بار نه راولي، او چې کله 0 ته ورسېده بس دا کمپلیټ شو، که زه دې نه پس 10000 ورکوم 20000 یو لک بس هماغه یو ډیټا بار. مکسنګ به کوم ځای کې کیږي، یعنی کلر به هغه به کوم ځای کې چینج کیږي، ډیټا بار د 1500 نه والا یعنی 600 نه والا تر 0 پورې دلته به چینجینګ کیږي، نور به چینج تاسو سره نه کیږي پوه شئ په دې باندې. بیا راځم نیو رول ته، او په دې ځای کې ورته اخلم چې د آیکن یو سیټ جوړول غواړم، کومه سي آیکن راوستل غواړي دلته سلیکشن به وکړي صحیح شو. فار اگزامپل زه ورته وایم چې داسې آیکن ماته جوړ کړه صحیح ده که نه، او دوی نه پس به څه ورته واخلي هغه قیمتونه وین ویلیو ایز
greater than or equal to یعنی کچری زیات وو یا مساوی وو د سو وش پتو شیغه سیدی پرسن فیصد نو زویم چې نه نمبر به خراش موږ سره صحیح هغه قیمت هغه ویلیو چې د زرو نه واخلا یا زرو یا د زرو نه زیات وو نو کوم علامه به ورته راځي د علامه چې کله زه ورته ویلیو د 1500 او د زرو په منځ کې کوم قیمت دی ورته کوم آی کن راځي دس ون او وین ویلیو از لیس دین څه شی دا به هم ورته نمبر ورته واخلو او په نمبر کې به ورته څه شی واخلو 500 به ورته واخلو صحیح ده که چیرې قیمت موږ سره د 1500 تر زرو پورې او که چیرې د 1500 څخه ښکته وو هلته خپل اټومیل کوم یو آیکن به ورته راځي دس ون شو آیکن اونلی دی ورته صرف آیکن یې به تاسو ښیي او که ریورس آرډر دی ورته واخیست نو ګوره د زرو نه اخوا چې کوم یو دا به ښیي درته او د دې په منځ کې اسې نه خو هم دا وو هغه چې کوم دی نه کم به څه به اخلي زه وایم نه ریورس آرډر نه همغسې صحیح شو یعنې سرچپه یې کړو دا قانون او دې نه پس به څه ورته واخلو ګوره ورته وایم دا صرف آیکن اوسګل ته زه راځم زه فار اگزامپل لیکم 100 ښیي راته 200 300 400 500 دلته موږ ته سی ښیي که زه راځم 600 ګوره تاسو ته دلته ډایرکټ معلومات کیږي چې دا قیمت ولې دلته راغلی دا دا داسې دی چې دا د 1500 څخه څه شی دی ښکته دی دا ولې راغلی دا فار اگزامپل د زرو نه څه شی دی کم دی د 1500 او که چیرې فار اگزامپل داسې یو قیمت ګوره او فار اگزامپل داسې راغلی دا ولې دلته موږ ورته ویلي دي ځکه چې صرف آیکن راته ښیي که ته چې آیکن سره څنګ کې قیمتونه هم ښیي نو بیا به راشي دلته مینج او په مینج کې به دغه رول ورته ایډیټ کوي او په ایډیټ کې به دې آپشن نه چیک ورته څه وکړي خط چې کله تاسو راځئ اپلای مو کو اوکې مو کو نو اوس وګوره هغه آیکن هم ښیي درته او آیکن سره څنګ کې هغه قیمتونه هم موږ تاسو ته کار کوي پوه شئ په دې باندې او بل آپشن په دې کې موږ سره دې زبر په شي نه مشکل خو نو اوس راځو دلته فارمیټ اونلی سیل د کنټینټس هغه سیلز ما ته فارمیټ کا چې په هغه کې کنټینټ شامل وي چې شی په کې شامل وي دلته به دوهم آپشن ورته والی سیلز ویلیو ویلیو معنی څه شی قیمتونه بټوین چې په درمیان کوم نه فار اگزامپل هغه قیمتونه چې د 1500 نه والا تر زرو پورې ول نو را به شي د خپلې مرضۍ مطابق به دې تصور کوي یو فارمیټ به نو زه به راشم دلته یو خاص پیټرن به ورته ولم فار اگزامپل دس وم او فنډ به او داسې داسې لږ به بولو صحیح ده او دا مې څه وکړو اوکې مې کړو اینډ اوکې ګورې که زه دلته قیمت ورکوم سل نه راځي 200 نه راځي صحیح شو 400 نشته 1500 شروع شو تر څو پورې مې ورته ویلي دي تر زرو پورې مې ورته ویلي وکړه داسې ګوره که چیرې دلته راځم 1000 یولس سوه نه به نور خپله همداسې اتوماتیک راځي او سوري بټوین مې ورته اخیستی وه بټوین نو ګوره د زرو او د 1500 په منځ کې به دا قیمتونه اپلای کیږي او دین اخوا ته به نه اپلای کیږي صحیح شو دا به سیم ډیزاین ویلیو ویلیو څه ته وایي ویلیو د قیمتونه صحیح شو ان نمبر کالم ته راغلم او نوی یو رول مې ورته واخیست په دې باندې مې کلیک وکړو هغه سیل ناټ بټوین ګوره همدغه قیمت ورته اخلم ګوره دا ورته سیل کوم ورته دلته ورته څه شی اخلم ایډیټ مینج روز ته راځم همدغه مې ایډیټ کړه دا قانون ورته وایم چې نه ناټ بټوین ناټ بټوین دا منه چې د دې ګوره د 1500 څخه ښکته او د زرو نه وړاندې دې تصور کړه ډیزاین ورته اوکې مې کو اپلای مې کو اوکې مې کو نو ګوره څه یو یعنې د 1500 او د زرو په منځ کې چې کوم قیمتونه دي هغه ته به ډیزاین نه ورکوي نور چې هر یو قیمت وي هغه ته به څه ورکوي ډیزاین به ورته ورکوي بیا اعظم په مینج مینج معنی ترتیب کول همدغه قانون بیرته جوړوم په دې کې ایډیټنګ کوم نو دا مې سلیکټ کړو ایډیټ رول ته راغلم او په دې کې ایکول چې مساوي وي د 100 سره مساوي د 1500 سره مساوي نو صرف ګوره هغه قیمت ته به ډیزاین ورکوي چې هغه 100 سره مساوي وي 1500 سره دا فارمیټ به لږ درته زه جوړ کړم چې تاسو ښکاره شي دلته به راشو فیل ته او فیل به داسې ورته واخلو اوکې اینډ اوکې اپلای نو ګوره صرف څه ته ډیزاین ورکو 1500 ایډیټ ته راځم هغه قیمتونه چې مساوي نه وي یعنی 1500 ته به ډیزاین نه ورکوي نور چې هر یو قیمت وي هغه ته به څه ورکوي ګوره دلته زه لیکم 1500 صحیح شو کنه دلته لیکم فار اگزامپل څه شی 1500 1500 ته به ډیزاین نه ورکوي نور چې هر یو قیمت تاسو ورته په نخښه کوئ یا ورته انزرټ کوئ هغه ته به څه ورکوي ډیزاین
کچری تاسو گریٹر دین، گریٹر دین معنی چې 1500 څخه زیات وي. اوکے دې کو اپلای دې کو، نو ګوره 1500 نه خپل 1500 ته هم دا ډیزاین نه ورکي. خو کله چې تاسو ورته څه شی واغسل چې گریٹر دین اور ایکول ټو، او اوکے دې کو، نو اوس ګوره 1500 ته هم ډیزاین ورکي. او کچری تاسو ورته لیس دین واغسل، لیس دین دا معنی چې کم وي، د 1500 څخه چې کم وي هغه قیمتونه ته به ډیزاین ګوره 1500 ته اوس هم ډیزاین نه دا ورکي. کته وای چې کم وی او 1500 سره مساوي وي، نو بیا به لیس دین اور ایکول ټو دا معنی ورکړي چې یا 1500 یا د 1500 څخه سوي کم وي، نو هغه ته به څه ورکړي؟ ډیزاین به ورته ورکړي. پوه شئ پرې باندې؟ بلې لیکلي دي سپیسیفیک ټیکسټ، یعنی که چیرې په دې ځای کې زه یو خط ولیکم، یو لیکنه وکم، کومه لیکنه وکم، صحیح شو؟ دلته به راشو کنټیننګ، ورته به ولیکم. فار اگزامپل که چیرې دلته موږ سره استاد چا ولیکو، یعنی تاسو یو پوسټ هغې سه ګورئ دلته فینالیس نه، که دلته اوس زراعظم لیکم ټیچر، نو ټیچر ته به څه ورکوي؟ ډیزاین، صحیح شو که نه؟ که تاسو لیکئ ایډمن، ډیزاین ورکوي ورته، ډاکټر ته ډیزاین ورکوي نه. خو چې کله تاسو ورته لیکئ ټیچر، ټیچر به څه شی اخلي؟ دا ډیزاین به اخلي، صحیح شو؟ فار اگزامپل لیکم ډاکټر، انجینیر، خو صرف کوم یو ټیچر ته به ډیزاین ورکول کیږي، بل څه ته به ډیزاین نه ورکوي. مینج روس تر اعظم داسې لیکم ایډیټ، او په دې باندې کلک کوم، ورته وایم ناٹ کنٹیننگ. ناٹ کنٹیننگ دا معنی چې استاذ دی نه هایلایت کیږي، استاذ چې کوم پوسټ دی دی ته ډیزاین نه ورکول کیږي. اوکے ایک اپلای کنه، ګوره استاذ ته نور چې هر یو پوسټ وي، هر یو قیمت وي، هغه ته به ډیزاین څه کیږي؟ اپلای کیږي. بگین وت چې شروع یې په څه سره شوی وي، فار اگزامپل چې شروع یې په ټی سره شوی وي، یا فار اگزامپل چې شروع یې په ڈی سره شوی وي، نو چې هغه هر څه وي، اوکے ایک اپلای کنه، ګوره صرف ډاکټر دی کنه، صحیح شو؟ نو دا به تاسو سره څه کوي؟ یا اینڈ ویج چې ختم شوی وي، په څه سره ختم شوی وي، هغه هر ورته ورکوي چې آر سره ختم وي، نو دې کې انجینر هم راغی، ټیچر هم راغی، ډاکټر، دا ټول به، خو صرف ایډمن پکې نشته نه، نو ایډمن ته ډیزاین ورته ورنه کړو. ډیلیټ رول دغه رول راته ختم کړو، دا قانون مې دې نه څه وکړو؟ ختم کړو. نیو رول، یو نوی قانون بل جوړوم، د څه شي قانون جوړول غواړي؟ دې باندې پوه شئ کنه. بل لیکلي ډیټ، هغه تاریخ چې هغه موږ سره ګوره، د اے نمبر کالم به سلیکټ کړم، دلته راځم نیو رول، او په دې باندې کلیک کوم، هغه ډیټ چې هغه موږ سره واقع کیږي کله، یعنی دس ویک، د دې هفتې تاریخونه ما ته څه ټول هایلایت کومه سي درته هایلایت کوم، بس دس یو کلر ورته ورکړه. اوکے کا اوکے، اوس وګورئ تاسو د نن ورځې تاریخ ورته ورکوئ، واغېستو کنه ډیزاین، بیا د نن ورځې تاریخ، بیا د نن ورځې، فار اگزامپل سبا ته چې کوم تاریخ دی کنه، شپږویشتم دی، فر دلته لاړم ګوره شپږویشتم دی، هم ډیزاین ورکړو. نه هفته ختمیږي سبا ته کنه، نن د څه شي ورځ ده؟ نن هفته ده کنه، سبا سنډی ده، هفته ختمیږي، ګوره ډیزاین ورته ورنه، خیال مدې ورته. او د دې څخه ښکته ګوره چې کوم تاریخونه وي، ګوره دس ویک، د دې هفتې څلېرویشتم هم د دې تاریخ، درویشتم هم د دې تاریخ، نو زه لیکم چې دوهم د 23 به ورته ولیکو 2017، ګوره دې ډیټ څه واخیستو؟ ډیزاین واخیستو. پوه شئ پرې باندې؟ مینج ته راځم، دا مې سلیکټ ایډیټ رولس ته، او په دې کې ورته اخلم ګوره، یس دس ویک، لاسټ ویک، لاسټ منت، نیکسټ ویک، نیکسټ منت، په دې خو پوهېږي که نه؟ ضرورت نشته چې دا اوس ډسکس. بلینک، هغه سیلس چې هغه موږ نه خالي پاتې کیږي، نو هغه ته یو میسیج ګوره څنګه. فار اگزامپل زه وایم، دلته یو بل شیټ اخلم، دلته تاسو ورته لیکلي سیلری، زه وایم چې کله هم یو فیلډ ما نه په دې کې خالي پاتې شو، ایم ټي پاتې شو، سیلری مې چا ته ور نه کړه، نو هغه ته څه وکړه؟ نیو رول ورته اخلم، او په دې ځای کې ورته اخلم څه شی؟ دوهم نمبر آپشن، د دوهم نه پس دلته اخلم بلینکس، یعنی چې کله خالی پاتې کومه سي ډیزاین ورته ورکړو، نو ګوره تاسو بارډر هم یوز کولای شئ، دلته ورته ویلی شي دې ته بارډر سټایل ورته ورکړه، صحیح شو؟ بارډر نه راوستل غواړي، صرف دلته راځي ورته فیل، او فیل کې څه ورته اخلم؟ فار اگزامپل فیل افیکټ ته راځو فروم کارنر، او دې کې ورته څه شی؟ ام دس ون، او دلته ورته څه شی واخلم؟ بس سمپل دا سی بورتو والی، صحیح ده؟ او دا بس اوکو اوکی بو، یاد دا یو پیٹرن بورتو یوز اوکی می کو اوکی می اسو گره ٹول خالی دی، خو کچی دی تاسو یو قیمت دل تورتو ورکوی گره، دا خالی پاتی شو، قیمت مور که دا دو خالی پاتی شو، گره کم سیس چی مونگ نا خالی پاتی کی گی، اگر تا بس اور کئی ڈیزائن بورتو ورکی. پوشی پا دیوانی مینج ایڈیٹ رولز، سوری نامی سلیکو ایڈیٹ رولز، نو بلینک مانا چی ٹیکس پکی وی، یعنی خالی نوی،
اوس وګوره دا قانون بیا همدې ته اپلای کړه. ګوره هغه چې خالي نه وي هغه ته بیا چې کوم بی ام ټي وي هغه به موږ ساده مونږ ته پرېږدي. او کچېرې تاسو ایرر معنی کچېرې مونږ نه په کوم ځای کې غلطي شوې وي هغه غلطي ماته په نه اوس ګوره غلطي مونږ نه شوې دلته کوم ځای کې نه غلطي کله کېږي چې ته ولیکې چې مساوي دا جمع فور اگزامپل دس غلطي وشوه که نه نو ګوره تاسو څه وکړو دا په نښه کړه. بیا راځم دلته ایډیټ یا مینیج باندې کلیک کوم ایډیټ رولس ته راځم. هلته کې نو ایرر معنا چې غلطیانې کوم ځای کې نه وي هغه ځای ماته کړه. نو ګوره غلطیانې نور په یو ځای کې نشته هغه ټول درته څه وکړه. ډیلیټ رول دا رول څه وکړه ختم. نیو رول ته راځم او څه باندې کلیک کوم دریم نمبر ته فارمیټ اونلی ټاپ اور باټم ویلیوز. هغه ویلیوز ماته په نښه کړه چې ټاپ اینډ باټم وي. څو دانې په دې کې پنځه دانې ټاپ ویلیوز ماته وښه. اوکے کا کومه سي ډیزاین ورته ورکوم د سي ډیزاین اوکے کا اپلای کا اوکے. نو ګوره پنځه دانې په دې کې های ویلیوز به تاسو ته څه وکړي په نښه به کړي صحیح شو. او که ته ورته چې نه ایډیټ رولس په دې کې باټم فایف آیټمز راته وښه اپلای کړه. نو پنځه دانې هغه قیمتونه چې هغه موږ سره کم وي هغه ډیلیټ رولس دا رول دې نه څه وکړه ختم کړه. فارمیټ اونلی ویلیوز دیٹ آر ابو اور بلو ایوریج چې اوسط یې زیات وي یا اوسط یې څه وي کم وي. نو دلته تاسو کولی شئ اوس فار ایگزامپل دلته زه راځم فار ایگزامپل مارکس دي که نه مارکس مې ورته واخیست دا شو. دا ما سره د یو سبجیکټ مارکس دي صحیح شو. دا دوه بتی نه کم د دې اوسط ویلیو به زه معلوم هم کوم صحیح شو که نه مساوي دا مې دیدی نه دیدی پورې جمع کړه صحیح شو. او دا څو قیمت دي دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه نهه دانې که نه تقسیم به په څو باندې کړو په نهم د دې اوسط ویلیو څو راغله نهه اویا. دا مې ورته انتخاب کړو راځم یو نوی رول ورته ډیفاین کوم او کمپیوټر ته وایم چې هغه ویلیوز چې اوسط نه زیات وي هغه ته کومه سي ډیزاین ورکړه. یعنی فار ایگزامپل داسې ډیزاین مې ورته واخیست اوکې مې کړو اپلای مې کړو. ګور د نهه اویا نه چې کوم زیات قیمتونه وي هغه ته به څه وکړو اته اتیا نهه نوي اته اتیا نه ډیزاین یې ورته څه وکړو ورکو ورته صحیح شو. دا د اوسط څخه څه دي زیات دي. او که چېرې تاسو ورته وایئ چې نه مینج ته راځم همدغه رول ورته ډیفاین کوم چې د اوسط څخه ښکته وي نو اپلای دې کړو. نو ګوره دا څه و دا د اوسط نه کم. ایډیټ رولس ته راځم او دې چې ورته ګوره ایکول اور ابو یا نهه اویا ول یا د نهه اویا څخه څه یو زیات و جګول. نو دا ماته ته څه وکړه دا ماته په نښه کړه اوکې مې کړو کیمیکو صحیح شو. نو اوس دلته ګورم موږ سره نهه اویا نشته. تاسې به وکړو چې یو دلته به ایټ چی راولو نائنټي ایټي فار ایگزامپل سکسټي او دلته به نائنټي راولو دلته به ایټي نه اوسط به مساوي راولو صحیح ده که نه هنډرډ دلته به ایټي راولو او په دې ځای کې به ورته څه واخلو نائنټي رانغه صحیح که نه زه اتیا شو تقریبا صحیح ده. نو ګوره هغه قیمتونه چې د اوسط څخه زیات وي یا کم وي نو تاسو په دې اپشن خو پوهیږئ که نه ګوره ایکول اور بیلو چې د اتیا وي یا د اتیا څخه څه وي اوسط یې کم وي. اول موږ سره ګوره فرست سټنډرډ ډیویژن راته وښیه سیکنډ سټنډرډ ډیویژن راته وښیه دا اوس ګوره د ریاضي خپل هغه دي صحیح شو. نو دلته چې تاسو کوم یو ورته واخلئ اپلای مو کوو نو هغه به تاسو ته په دې کې څه کوي هایلایت کوي په نښه کوي. او بل آپشن دی دا زه څه کوم دا ډیلیټ کوم دا رول نیو رول باندې کلیک کوم فارمیټ اونلی یونیک اور ډوپلیکیټ هغه قیمتونه چې هغه ډوپلیکیټ مساوي راغلي وي لکه داسې نمبر ماته وښیه چې هغه مساوي وي اوکې مې کړو اوکې مې اپلای مې کړو. نو ګوره اتیا نوي دا چې دي دا موږ سره مساوي مساوي راغلي صحیح شو. او زه ورته یم هغه قیمتونه ماته وښیه چې هغه موږ سره غیر مساوي وي نو یونیک به ورته واخلي څه به ورته واخلي اوکې دی کو اینډ اپلای. دا وروسته انشاءالله بیا چې کله تاسو ته په دې کې یعنی یو ډیټابیس کې کار کوم هلته دا ډېر زیات استعمالیږي ښه. او لاست نمبر آپشن چې کوم دی نیو رول هغه دی یوز ا فارمولا ټو ډیټرمن ویچ سیلز ټو فارمیټ. یعنی دلته تاسو فارمولا ورته ورکولی شئ څنګه فارمولا مثال په توګه زه ورته وایم دلته فار ایگزامپل همدغه مارکس ورته اخلم هغه سټوډنټ چې د هغه نمبر زیات وي یعنی دا ځای به ورته انتخاب کوم زیات وي یا دلته دا یو ورته انتخابوم د څو نه زیاتې وي د هغه نمبر فار ایگزامپل که د اویا نه نمبر زیاتې وي دې ته یو ډیزاین ورته ورکوه یا د اتیاو نه تاسو به راشئ دلته
او نیو رول ورته واخلي، نیو رول کې فارمولا او دلته ورته ولي کې مساوي کچیر د سی 2 دلته چې کوم مارکس زلیکم دا ګریټر او د اتیاونه نو فارمټ ترازن دي تصور کوم یو ډیزاین یو پیټرن ورته واخلم فار ایگزامپل دس ون او داس یو پیټرن ورته اوکې مکو اوکې اوس ګوره تاسو دلته لیکي لس کوم ډیزاین دي تاسو اپلای کیږي نه کچیر زورت لیکم فار ایگزامپل 70 ډیزاین نه کچیر زورت 90 ولیکم ډیزاین سو کوړ کوم ځکه چې دا د اتیا او نس چیری کم دام د سیوړم زلیکم فار ایگزامپل لس ډیزاین ورکې نه دیش ډیزاین ورکې نه او کچیر زورت ولیکم چې 85 ډیزاین ورته ورکو 2 3 4 5 دیتا به ډیزاین نه ورکې ځکه چې دا کم دی او کچیر زلیکم 99 ډیزاین بس کیږي یا تاسو ګورئ ته اف درادم اف وري دا د اکسل اصول لرونز دي کله چې تاسو نمبر لیکي نمبر په کوم طرف کې راځي په خي طرف د سل او چې کله زر ټیکس لیکم ټیکس په کوم طرف کې راځي په چپ طرف کې راځي دا د اکسل اصول دي د اف کالم می سلیکټ کوم ورته وایم نیو رول تر اعظم او فارمولا ورته اخلم مساوي از نمبر دا یو فارمولا ده کچېره په اف په اف 1 کې شو اف نمبر 1 سل کې یعنی 4 شی ولیکل یو نمبر ولیکو اغه نمبر ما تاسو وکا د سه یو سل سره راته هایلایت اوکے کا اوکے اوس وګورئ د دې یو کس راځي نمبر لیک نمبر ده کنه نمبر ته تاسو تاسو وکو د دې ته هایلایت پام دې چې یو کس راځي ټیکس لیکي ټیکس ته ګوري ټیکس هایلایت کوي نه دلته ټیکس لیک ټیکس هایلایت کوي نه خو چې کوم دې کې نمبر وي نمبر به تاسو خې چې دا نمبر دی لکه ګوري اوس کی تاسو نه غلطي وشو تاسو سل لیکل د دې چې په ځیتانه د 00 په ځیتانه او او ولګین نو دا ته پوښتنه دا موږ شي یا د دې په خلاف بلې فارموله تاسو یوس کی دلته وته درېګم نیو رول ورته اخلم او د دې په ځای ورته لیکم اس ټیکس په نوم سره مساوي او د لیکم اس ټیکس دا معنا ته چیک کچې آیا دلته دا ټیکس لیکل شوی کشي دا شي نه د اچ 1 نمبر کالم دی کومه سي ډیزاین ورته ورکول غواړي فار ایگزامپل د سي ډیزاین اوکې مکو اوکې اوس وګوري کشي رس دلته ولیکم ټیکس ډیزاین واغسو کنه خو که چیرې زلته لیکم نمبر ډیزاین اخلي نه نو اندغه د کوم ډیزاین دي پورې ایکسپاند کومه اوس که یو کس راځي ګوره کوم ځکه ټیکس لیکي ټیکس به ډیزاین اخلي کوم ځکه نمبر لیکي نمبر به ډیزاین نه اخلي په شو په معنی بس دا دغه پریکټیکل بیا دغه ښه ښه مثالونه راځي شو هغه ورته